که وختونه رقیبان زما او ستا شي که وختونه رقیبان زما او ستا شي خود مینې حوصلې مې نه غورځېږي سرې غرمې سرې غرمې سرې غرمې سرې غرمې पुलिस ने शानो सेब मासे चल कड़े दे पटा पटा खसा दे रात तोली दा वाला पता रहते निष्ठा मासे कड़ी दी सेब दाखो जमा माकशा ढेरे कलते मकवा बचू अला बखबर शी ताणे ता वर्षी अला कारवाने कई सेब शानो सेब दादरे دا ګورم رامداد او شانو د دې بابا لور او زوم بیګا پولیس نیولې دي دا به څه کېږي بابا خو سهار راسي بیا د خپل لور د زوم تپوس کوي هو بچې زما هغه لور او زوم تر اوسه رانغلل چې دا ولې خیر خو دی که نه بچې بابا مونږ ته هم څه اطلاع نه ده کړې نو هغوی چېرته اوسېږي ما ته خو هېڅ پته نشته بچې د هغه بیبي سره سهار دلته اورېدل راوړېدل نو عجیبه ده تاسو د خپل لور کور هم نه دی معلوم ولورې ما نه خو د خپل کور لارم هېره ده نو د لور کور به راته څه معلوم وي کاکا تاسو یې زما په خیال پرون ډېر ورځ پس لیدلی وی او بچې څو میاشتې پس مې ولیدل نو ولې هغه یې تاسو ګرځي راځي نه څه هو بچې دا ډېره اوږده قیصه ده په زړه مې پوله ولاړې دي لورې اوس داسې وکړئ چې زما بچي راوغواړئ چې زما مخې ته کښېني ګورئ چې زما دا زړه مې راټول شي دا زړه مې راټول شي ولورې زما دا زړه خو ورور دی او په ازغو پروت دی باباجي که ته پې خفه کېږې نه نو ته د خپل زړه بوج سپک کا مونږ ته ټوله کیسه ووایه مونږ خو هم ستا بچي یو که نه ټیک ده بچې ټیک ده لورې رامداد زما وراره دی د ورکوټي والي نه راته مور پلار نه پاتې شوی دی شپږ اتلس جومات ته سبق مې هم ویلې لورې خو مخکې مې وس نو شانو ما د ماشومتوب راسې د هغه په نوم کړې وه خو لورې غریبي بده بلا ده شانو اول رانه د کلي یو لوفر هلک غوښته خو چې د هغه د خدای خلاص کړم نو د خان زوی راپسې ولګېدو خو زما ښځې پیسو ته زړه نه شي ونیوی لورې نه شي ونیوی چې دا یې ولیدل نو شانو او رمداد آخر کور پرېښو او د خان د زوی په وینا یې په رمداد د شانو د افغان رپورټ وکړو لورې رپورټ وکړو خیر دی بابا تسلي لره خدای به خیر کړي بچې اوس خو مې دا غم خوري چې ته شانو او رمداد पुलिस लपलास वर्षी लुरी पुलिस लपलास वर्षी बाबा फ्री हो जा आराम का
ته خو غږ نه کې خو چې د رښتیاو کوټې ته دې بوځم که نه په خپله به دې خپله پرانیستی شي تانیدار صاحب ما شانو نه ده تختولې ګیدې ته د مخامخ ولاړه ده تپوس دې وکړه چپ شه د هغې په خوله کې ستا ژبه ده هغې ته خو لا دام پته نشته چې دا ټوله لوبه پرېږده رمداد که نه تانیدار صاحب زه بې ګناه یم زما هېڅ قصور نشته پرېږده ده هېڅ ګناه نه ده کړې تانیدار زه بې ګناه یم تانیدار صاحب زه بې ګناه یم چپ شه چپ شه ته بې ګنې دغه دې وګوره تر څو به پولیس نه پټېدو آخر جال کې ګیر شو ته ځوانې کوټه شوې سړکه زما لور مړ شي زما لور دې څه کړه هغه ده ستاسو لورو وای شانو زما لور ته دې ظالم چېرته بوتلی وې بچې زما خو تا پسې د سترګو تور سپین شو مورې تا د دې ظالم د لاسه په مونږ راپورټ کړی دی د دې ځوانې مرګ د لاسه خو زه رمداد سره په خپله راغلی یم بچې ما د ته په خپله راپورټ کړی دی خو په رمدادي په تا نه لورې راځه راځه چې زه کور ته د پلار دې د 12 ورځو راځي هېڅ پته نه لګي بچې وایه که نه رمداده د سیره څو پخې دي صاحب وایم زما لور خو پرېږده که نه د دې څه قصور دی واه په خپله دې په لور باندې راپورټ کړی دی اوس درته پته نشته چې د لور دې څه قصور دی یعنې که تا ته وایم که نه درته وایم چې دا ما سره پرېږدې که نه چپ شه بوډۍ تا په خپله ریپورټ لیکلی و ته که د ملک زوی نو زما نوم هم دې لفروزه دی سر به در باندې وګرځوم ښه وایه تانیداره که زما لور دې تر سبا پورې راپرې نه ښوده نو تا سره به م وګورم ها تا سره به زه بیا ګورم برابروم به دې ملک صاحب تاسو ته خو معلومه ده چې ګلاب شاه ډېره پروا نه ساتي خو قدرې هره خبره په زړه وړي او هغه په موقع باندې د یو سوال تپوس کول غواړي خو موږ ته پته ده چې تا له د هر سوال جواب درځي او تا هم په ژوند کې ډېرې خبرې زده کړې خبره ته جواب نه داني محمده خبره دا ده چې بل سړی په تا یقین وکړي چې ته صحیح وې یاره تاسو له غلي شئ نواب صاحب ګورئ چې هڅه وایي فیصله هغه ده چې عدالت وکړه موږ په هغې کې څه کولی شو
ما سوای دی نه چې وکیل وکړو او په بر عدالت کې اپیل وکړو. نواب صاحب د ګلاب شاه او قدري دا خیال دی چې موږ د هغوی دپاره هېڅ ونه کړل. ولې مونږ وله وکیل کړی دی، ملاقات له تاسو ورځئ، پیسې ورته وررسوئ، میوه ورته وررسوئ، چې څه مونږ کولی شو هغه وله مونږ کوو، نور وله څه وکړو. دا خو ټیک ته نواب صاحب، خو د هغوی دپاره به موږ دومره هم نه کوو. اخر زموږ سره کار کوي او بیا په تیره بس غفوریا، هغې چې مونږ له څه کوي د هغې وله مونږ پوره حساب ورکوو. خبره یوازې حساب نه ده نواب صاحب. او بیا راشه نواب صاحب څه وایي واوره، او نواب صاحب څه وایي ټیک وایي. نواب صاحب د خبرو ډېره غټه تجربه لري، دنیا یې لیدلې ده، خپل یو سوچ لري. دیګرور خان ته د وکیل بندوبست وکړه، موږ به بر عدالت کې اپیل کوو او هغه قدري او ګلاب شاه له څه لږې پیسې جیل ته ور ولېږئ. ډېره ښه نواب صاحب. چه مسکل؟ چه مسکل؟ مستګوله ته لږ صبر وکړه، زه زرغون شاه سره یو خبره کوم. وکړه که نه. راځه. مستیا نور صبر نشم کولی، ما ته به د بانک پټې پرېږدې. ما مخکې درته ویلي چې د بانک پټې د باور خان دی، نو د هغه نه یې وغواړه که نه. نواب صاحب به د باور خان هم په خوږو پوی کړي او د شهبازي به ملاج وکړي. دواړو ته به ووایي چې نواب صاحب ستاسو پوره بندوبست کړی دی، ستاسو نورې ورځې لږې دي. شرف الدین کاکا ستا ملا سزاد او ستا د نواب صاحب چې څه کولی شي نو وکړه. زمانه دا لکو دا څه بدرنګم جوړه کړې ده. تېره شرفدینه یو خو تاړو په خبره شخوند نه دی، په ګډو وډو سره یې مړه. زه پوهېږم زرغون شاه دا هر وخت د سروینج دی، یاد لره په دې خبرو کې کار مه لره، ګنې خفه به شي رانه. او ما ته دا هم پته ده چې ستا د خبرو رنګ نن سبا بدل شوی دی، خو پوی به شم در سره. زمانه پټي د نواب صاحب دی او جګړې پې کوي. د بڼ پټې غواړي. رنګ خو دې ډېر ماشاءالله غوړېدلی دی، خو سترګې دې راته حیاناکې ښکاري. بخجانې ګورې نه چې دا جینۍ مېلمنه ده، په دې ست خو یې راراله، پرېږده چې سا خو واخلي. مېلمنه ده؟ ته هم مېلمنه وې که نه؟ کال دې وشو، بس دغه یو څادر کې پاتې شه چې اخلې.
نور در کې څه نشته دا دې امسا واخلي خپله خو یم که سا مې بنده شي نو ایله به دې غمه خلاصه شم شه خورې د دې خبرو پسې مزه خبرې خو د لټیکو کې خو دې دا جبه نه ده دا ډېره اوږده ده ستاسو نوم دی ها شانو زمونږ د خلکو خو همدغه نومونه دي شانو پښتو او جمالو تا خو یې سمونه خوړل دا بسکټ خو واخله که نه بس دی یار چای مې هم ښه په شوق وڅښلې او بسکټ مې هم ښه په مینه وخوړه دلته ډډه شه او سپلې وباسه د ځان نه راته مېلمه مه جوړوه لږ ګپ لګو نو بیا به روټۍ وخورو لخیره نه یار ډوډۍ خو مې بیخي خواته نه کېږي اوسګار هم نومه خوامنتو راته څو پیرې ووي چې نیکان دې یادوي ما وایي راشه نن د نیکانو دا ګیله روککه دا راته ووایه غفور خانه چې ته دغلته د چا سره کار کوې سنګر خانه زه چې د چا سره کار کوم هغه به ته څه پېژنې زه ستا خوښه ما خو هسې تپوس کولو پوه شومه سنګر خانه زه د وړو میل کې کار کوم دا یو دوه کسان دي ملک زیګرور او نواب صفدرخان د هغوی په شریکه کاروبار دی او زه ورسره نوکر یم او منتو خو هسې ما ته د مینې نه خان وایي اصلي نیکان خو دا دوه کسان دي اسې غفور خانه دا نواب صفدرخان څوک دی یاره والله د کلي کور خو یې راته څه پته نشته خو زه اصل کې ملک زیګرور سره وم هغه دلته کې راوستی تنخوا څخه درکوي او که نه نیکان دې په پیسو ډېر مین دي سنګر خانه پیسې د چاني خوښي او بیا زما څه دي دا یوه کمره هغه هم د کرئ خو یو خبره درته کوم چې په زړه مې هېڅ غم نشته ماښام ناوخته د میل نه راشم او وده شم سهار بیا میل ته ځم نه نو ته دې کمرې کې تنګېږې نه یاره که رښتیا را باندې وې نو اوس پکې تنګ یم چا سره صفدري سره زما مطلب دا دی نواب صفدرخان سره بخښنه غواړم اصل کې زما یو دوست دی د هغه صفدر نوم دی زه ورته د مینې نه صفدري ویم هېڅ خبره نه ده مړه نواب صفدرخان کوم داسې زما د چوتي یار دی خپل کار به کوي خپله مزدوري کوم د هغه د کوره ماله نه راځي لکه چې د صفدري نه ډېر خوشحاله نه یم هاي هاي سنګر خانه دا ډېرې اوږدې خبرې دي په دې به چېرته بیا ګپ ولګو ته راته خپل هم څه ووایه که نه باور خانه دا پټې خو ما شرف الدین له ورکړی دی دا د دکانانې ورته ولې نه پرېږدي خانادا زه ستاسو ډېر عزت کوم خاورې زما عزت کې ټول عمر زما مقابلې ته ودرېدلې اوس خو دې لا زما دشمنانو سره زما خپې ووالې تا ته زما عزت کې دا ته چې زما بېعزتي کې هغه به لا څنګه یي شهبازي ته به ووایې که ستا زوی پولیس کې افسرم شو نو اسمان ته خپې مه نیسه لالا خبره دې پټي کوله شهباز خان ته پکې څنګه ورسېد مې اخله راته نوم
زه نوم اورېدل نه غواړم او دې لا راته وایي شهباز خان. په دې پټي جګړه ستا او زما د خالاله د شرف الدین مستي ګل ده او که ته دا جګړه ختمول غواړې راځه چې کښېنو وویشو موږ هم راغواړو که ستا ورسېده ستا خوښه ده چې چاله ورکې خو شرف الدین چې بیا د مستي ګل بېزتي کوي دا هم ښه خبره نه ده. خان تا جنگ جګړې په خبرو اواریږي او دا خو به ډېره ښه وي که تاسو په خپله ورورولۍ کې کښېنې او دا لانجه واره کې. هغه هوښیاران وایي چې اوبه په ډانګ نه بیلیږي. دی هسې چټي لګیا دی علي محمده. دا ویش خان دادا پخوا کړی و. باور خانه شهبازۍ به پوه کې چې په دې کلي کې راته ازغې ازغې نه کېږي. ما خو د هغه نوغې پخوا ورک کړی و. ته اوس هم چل راځي. د هغه ټوپک ستا په اوږه پروت دی باور خانه ستا په اوږه. راځه علي محمده. Hi. Hello. Assalamu alaikum Gulrana. څنګه یې؟ ټیک ټاک فرست کلاس. بابا جوړ وده دی. مونږ ته هم داسې لګي لکه چې وده دی. د دې بابا پروفایل څه ډېر دلچسپ او افسوسناک نه دی؟ بالکل. خو مونږ ته ډېر معلومات ترلاسه کړي دي. او بیا د رامداد او شانو تپوسونه کوي. بابا تاسو وده یو که ویښ یې؟ بچې خو تاسو ماته د رامداد او د شانو څه وایي نه خو زه پوهېږم او چې څه چل دی. اصل کې رامداد او شانو پولیس نیولي دي او دې جنکو تاسو ته حل نه ویلو. زه پخپله کراچۍ ته میټینګ ته تللی وم. اوس به څه چل کېږي لورې زما بچې زه لیدل غواړم هغوی. یا الله یا الله ته زما د بچو حفاظت وکړي خدایا. بابا تاسو هېڅ فکر مه کوئ. رامداد او شانو ما سره کار کولو او بله دا چې زما خاوندم وکیل دی او زه پخپله م وکیل یم. انشاءالله هغوی به بالکل جیل کې نه پاتې کېږي. اوه بچې خدای دې تا سره ښه وکړي لورې. ما خپل بچو له بوځه جیل ته بوځمه چې زه هغوی لیدل غواړم زویا. بابا ما بوځه لورې. بابا اوس تاسو طبیعت ټیک نه دی. انشاءالله چې تاسو ټیک شئ خامخا به م زه بوځم. تاسو اوس ارام وکړئ. ګلرانا د یو څو کسانو نور فایلز هم دي هغه هم ډسکس کول غواړي. اوکې ځو. بابا تاسو ارام وکړئ. ښه بچې. وځه لورې خدای در سره ښه وکړه بچې. الله در سره ښه وکړه لورې. په نورو قسم خو پېښو یارانو همدا راته ووایه چې د شهباز خان څوک دی؟ شهباز خان ډېر زبردست انسان دی شیرخانه. د هغه ټول خاندان د دې کلي د دهقانانو دپاره او د کروندګرو دپاره غټې قربانۍ ورکړي او اوس خو به الله تعالی دومره غټ فضل کړی دی چې د هغه زوی په پولیس کې غټ افسر دی. مشران وایي چې نواب صاحب سره د دهقانانو په جګړه کې د هغه د ټول کور تباه شوی دی. پخپله مړ شو ټبر یې مړ شو او واړه ماشومانان بچي یې لا تر اوسه بېدرکه دي. دا ډېرې زړې خبرې دي. نواب صاحب د شهباز خان د ستر دښمن دی. ته اوس دې ته وګوره که نه چې د کلي واړه وټونه د شهباز خان وګټل. دا یې پرې نه پېرزو. نواب صاحب چاته خپله مشري نه پرېږدي جایداد نه پرېږدي. مړی ستا خدای په نیکي مل شه هېڅ یو الکشن هم ورته نه پرېږدي. زما په خیال جوړې دا شرف الدین او علي محمد لکه چې غټې چمچې دي. تا خو ولیدل که نه اوې هغه دروازه خو دې بنده کړې ده که نه؟ واو هېڅ هم نشته سړیه مه یارېږه. بریالي نومې او مفروله هم داسې ځي راځي اوې نواب صاحب سره په کټ پوسي ناست وي.
مخکې ورځو کې بریالي مخرور د نواب صاحب په وینا د شهباز خان په حجره ډزې کړې او هغه شپه په نواب صاحب هم چا ډزې کړې وې. په نواب صاحب چا ډزې کړې دي؟ شریف الدین داسې سړی دی چې په خوله کې خبره نه ټینګېږي. یوه ورځ مې د په رموز کې پوښتنه وکړه نو راته یې ویل چې سنګر خان نومې یو مخرور دی په نواب صاحب پسې لکه د سوري ګرځي. خو دا خبره د تا سره امانتي. بخیر راغی کاکا. ځان داده بچې داجی ودورې داجی ما دلته نه بوځه داجی ډېر خراب ځای دی داجی. داجی ما دلته نه بوځه داجی. ما ته پته ده لورې ما ته پته ده زما د زړه د مینې ساسې وینې څه وکړم ډېر بېوسه یم لورې ډېر بېوسه یم. خو خیر پرون د هغه بیبي راغلې وه هغې راته وویل چې زه به څه چل کوم او انشاءالله څه چل به کوي هغه ته به یې ګورې. کاکا هغوی ډېر ښه خلک دي. زما پوره یقین دی چې خان او بیبي به موږ خامخا د دې ځای نه وباسي. مورې زما سپېل بچې ته کومه تورو تېرو ته ورسېدې دا د دې همداسې سپېڅه څو ورځې شوې چې ته کور ته نه راغلې. تا سره د کور غم نشته ته چېرته یې؟ تا ته څه ووایم د شانو مورې زه خو پخپله په هسپتال کې وم چې د خپل بچو د حال نه خبر شوم نو نیغ دې خوا راغلم. د ملک صاحب ډېر خراب هلک دی د شانو مورې هغې زه د پوډریانو سره پرېښوم او تا خو هغه بیبي سره د خدای خو وکړي چې هغه هسپتال ته راورسولم. شانو مورې بچې زما د ګل په شان بچې ته خو څومره خرابه شوې ونیمه پاتې نه که ته په موږ راپورټ نه کولې نو دا ورځ به م چېرته لیدم مورې دا ورځ موږ چېرته لیدم بچې ما خو هغه د ملک صاحب د زوی په وینا راپورټ کړی ما خو په رمجادي راپورټ کړی تا خو هېڅ قسم نه دی کړی ما بچې شانو مورې د ملک هغه زوی دی هغه ډېر خراب هلک دی هماغه زموږ د غریبۍ د جونګړې ته ورچولی دی هغه ډېر ظالم دی. خو شانو خو زما لور ده او رامداد مې زوی دی. زه ملاقات ټایم ختم شو شابي بار نور ملاقاتیان راغلي زر راوځم. لږ صبر وکړه بدلا دی شابي زر راځئ شابي. ډېر سره دی رامداده زویه د خپل ځان خیال ساته. شانو بچې فکر مه کوه لاړ دله زویه مورې ما ځان سره مورې داجي مورې ما ځان سره نه بس هر څه چې وي زه به هم تا طرف تاله غواړم. ګوره بچې زه به ستا دپاره د نواب صفدرخان په قدمونو کې خپل سر کېدم. مورې ته زما خبره خو واوره که نه زه د هغه سړي خپلوي نه کوم کوم چې زما پلار په نیکه دشمن را روان دی. بچې هغه زموږ څه ذاتي دشمن نه هغه سره زموږ د ذاتي دشمني د یو نیک مقصد دپاره وه او هغه نیک مقصد و د غریبانو د رزق حق د هغې د بچو د سوکالۍ حق. ذاتي دشمني خو ته هغه جوړه کړه. زه منم بابا منم خو دشمن بیا هم دشمن وي او تاسو په خپله سوچ وکئ چې د صفدرخان نه به تاسو رشته څنګه غواړئ. خیر دی بچې زه به یوازې لاړه شم ستا بابا دې ما سره نه ځي. ډېره ساده یې که نه مورې د رشتې خبره به یې مور نه کوي
پلار به کوي د تاتارې نه زړه صبر کمورې هغه اوس یو الوتې مرغۍ ده. دا د نصیب خبرې دي بچې چې نصیب شوي که نه نو الوتې مرغۍ هم د سړي جولۍ ته راپروزي او چې نصیب نه شوی نو په لاس کې ګیره مرغۍ هم پر والوځي. ستاسو خبرې په خپل ځای بابا خو میاشت د ورایه معلومیږي. بچې ته زړه ولې غورځی د خدای نه به خیر غواړو. بابا زما په زړه کې داسې هیڅ نشته. منم بچې منم ستا په زړه کې به هیڅ نه وي خو زمونږ په زړونو کې ستا دپاره ډېر څه دي بچې ډېر څه. سری غرمې سری غرمې شیریا څه معلومات ته راوړي دي؟ معلومات مې د لخوا ډېر راوړي دي او خو پوره منم دي شیریا اوس دې کار وکړو. لومبې خو دا چې صابدرې یوازې زموږ دشمن نه دی په دې کلي کې د ډېرو دشمن دی. یو خو باورخان دی چې د تره زوی دی او بل یو سړی دی چې شهباز خان نومې دی. او شهباز خان یار د دې سړي خو خلک ډېر صفتونه کوي او دا څه کې تر دې مې اورېدلي دي چې د درو ډېره غټه قرباني ورکړې ده. بس که شیریا بس که شهباز خان زما تره دی. اوهو دا څه وې سنګر خانه شهباز خان ستا تره دی؟ یا ګمان خانان دی چې دا خبرې مې اورېدلې نو لږ شک کې شوم. ګل کاکا دې ولیده؟ نه لا مې لیدلې نه دی خو اوس پې خامخا وینم. ګل کاکا دې دې ځل د صفدري نه ودونه هم ګټلي دي او دومره خبر شوم چې صفدري ورپسې لاس پیم وخي. اوس په دغه کلي کې ستا په ذمه دوه کاره شو شیریا. که د صفدري د لاسه د ګل کاکا یو ویښته ازار شو شیریا او ته په دغه کلي کې موجود وې یاد ساته په دویم ځل به رانه بچ کېږي نه. شیریا ګل کاکا مې خامخا ووینه او زما په سترګو ورته ډېر وګوره. خدا هم ورته ووایم چې په دې دنیا کې ستا یو رارم شته چې د ځمکې په سر یې ځای نشته او اسمان ته ختې نه شي. سنګر خانه حوصله کوه حوصله د دې خوا نه موږ ستا مټي یو. نن ستا تره پیدا شو دعا کوو چې بله ورځ ستا خدای رور پیدا کړي. حوصله کوه حوصله. زه چې ځم السلام علیکم بیبی. وعلیکم السلام. بیبی مونږ بې ګناه یو. شانو ما په زور نه بوتلی وو. بیبي په موږ بدګماني مه کوئ خو زما مور ما ته هر څه پته لګېدلې ده. شانو زه د ټولې کیسې نه خبر یم. یوازې ته نه ستا په شان ډېر خلک ما لیدلي دي. زما تاسو سره پوره همدردي ده. خو بیبي ما دې ځای وباسئ زما دلته ساه ډوبېږي. دا به ستاسو احسان یې کومه دا به زه شانو ته جاړه مه. زه یوه وکیله یم او ستا په شان د ډېرو ښځو بغیر څه لالچ او بغیر څه غرضه زه دا خدمت کوم او بل دا چې زما کار هم دا دی. بیبي کاکا هم لا هسپتال کې دی؟
او خو هغه اوس بالکل جوړ دی او تاسو سره خو ملاقات هغه کړی و که او بیبي راغلی و خو بیبي ورته ووایه چې هغه ملک ته دې واپس مزدورۍ له نه ځي ځکه چې ملک زیګرورو د نواب صفدر خان په میل کې خو هغه د 400 د پوډرو په نشې راوړېدلی و یا الله یا الله ته ظالمانو زور وبکي یا الله یا الله ته ظالمان شانو ته ما تاسو سره چم ظلم کړی دی د هغې تپوس به زه خامخا کوم او ستاسو د انصاف لپاره به زه هر ځای کې او هر چا سره جنګېږم بیبي تاسو دې الله خوشحاله کړي تاسو الله مور پلار خوشحاله کړي بیبي موږ خو دغه دوا وس لرو او باقي خو تا ته پته ده ته د هېڅ فکر مه کوه زه درنه اوس ځم دا څادر مې تا له روړلی دی د اسرائیله به یې ورکړم تا نه به یې صحیح ده خو مور ته دې ووایه چې ما سره بیا وویني ښه